El Mand. د هلمند ولایت د هیواد اوله درجه ولایتونو څخه دی چې د 16,390 کیلومتره مربع په مساحت درلودلو سره د هیواد لسمه برخه تشکیلوي. د طوال البلد د 16 درجو او 16 د دیکو او د عرض البلد د 90 درجو او 30 د دیکو د هیواد په جنوب لویدیځ حوزه کې موقعیت لري. د دې ولایت ختیځ ته د کندهار ولایت، شمال ته یې د روزګان، غور او دایکنډي ولایتونه، لویدیځ ته یې د نیمروز او فراه ولایتونه، او جنوب ته یې د پاکستان هیواد سره د 112 کیلومترو ګډه پوله پرته ده. هلمند د افغانستان تر ټولو لوی ولایتونو څخه ګڼل کیږي چې په 15 ولسوالیو ویشل سوی، چې د مرکز لشکرګاه تر څنګ کجکی، نهر سراج، موسی کلا، باغران، نوزاد، واشیر، نادالی، ناوه، خانشین، دیشو، ګرمسیر، سنگین او ناومیش ولسوالی دی. د دې ولایت ټول نفوس د احصایې له مخه 9 میلیون اټکل سوی، خو دا کره شمیره نه ده. د دې ولایت نفوس اوس د 1.5 میلیون په شاوخوا کې دی. په بست کې د باران اندازه له 50 څخه تر 100 میلیمتر پورې اټکل سوی ده، او شمالي لوري ته یې چې غرنۍ سیمه ده له 200 څخه تر 300 میلیمترو پورې رسیږي. د تودوخې لوړه درجه یې د دیشو او بست په برخه کې د 30 څخه تر 40 درجې سانتي ګرید تر منځ، او په غرنیو برخو کې د 40 او 50 درجو تر منځ ثبت سوې ده. د ژمي په موسم کې د بست او دیشو هوا مثبت 15 او د باغران هوا 0-2 درجو ته رسیږي. په بست کې واوره نه کیږي، ژمی یې ښه معتدله هوا لري، اوړی یې تود او سوزونکې ګرمي لري. د دې ولایت ځمکنی جوړښت نسبتا هوار ځمکه تشکیلوي. یو شمیر دښتې لکه د شمینار دښتې، بخیل دښتې، ملک دوکن دښتې، شاه اسماعیل او لوی دښتې، همداراز د ارغنداب سیند، د موسی کلا سیند او د هلمند سیندونو ډیر تغیرات راوستلي دي. د دې ولایت خلک ګنبندي کورونه جوړوي. خلکو یې پخوا ډیر اوښان درلودل، خو اوس موټرو د اوښانو ځای نیولی دی. په تیرو کې په کال کې 2000 اکړ ځمکه پکښې نوې آبادېدله چې د نورو سیمو خلک به ورته راتلل او هلته به میشتېدل. تاریخي ځایونه د هلمند ولایت تاریخي ځایونو کې د کلابوس دروازه، د محمود غزنوي د وخت ویجاړه سوې ماڼۍ، د لشکرګاه کنډوالې، پخوانی سکندریه او تر اسلام د مخه کنډوالې تاریخي سیمې دي. خو له بده مرغه دا تاریخي سیمې د خپلو پخوانیو تاریخي ویاړونو په بیا جوړونه او آبادونه کې پاتې راغلي دي. مهمه لاسته راوړنه یې په 1968 زیږدیز کال کې د 100 میلیونو ډالرو په لګښت بوغرا ده چې جوړه سوه، او د 1,200 میله مربع ځمکه یې تر اوبو لاندې او د کرنې وړ وګرځوله. معرف د هلمند ولایت په تیرو 15 کلونو کې د پوهنې په برخه کې د لوی پرمختګونو شاهد دی، چې تر دې مهاله 2,12,602 زده کوونکي، چې 16,2,24 نجونې دي، په 364 ښوونځیو کې زده کړې کوي، چې زده کړې ته د دې ولایت د وګړو 80% اړتیا پوره کوي، او پاتې 30% لا هم له زده کړې له نعمته بې برخې دي. تر دې مهاله د دې ولایت د مرکز په ګډون د 364 ښوونځیو څخه یوازې 104 بابه مکتبونه ودان لري، او پاتې 211 بابه یې ودانۍ نه لري، چې د یادو ښوونځیو د ودانیو نشتوالی او ناامنۍ د دې ولایت د پوهنې د پرمختګ په وړاندې لا هم لوی خنډونه دي، چې له امله یې په دې وروستیو کې په دې ولایت کې د ناامنیو له امله 103 ښوونځي د زده کوونکو پر مخ نه یوازې تړل سوي، بلکې یو تعداد یې په بشپړ ډول له منځه تللي دي. یو دولتي پوهنتون لري چې دا مهال پکښې 1,350 محصلین د هیواد د بیلابیلو ولایتونو څخه د کرنې، ویترنری، انجینرۍ او تعلیم تربیه په پوهنځي کې لوړې زده کړې کوي، چې د مرکزي ادارې د کمې پاملرنې له امله د تدریسي بلاکونو د نشتوالي او نورو ګڼو ستونزو سره مخ دي، او د نورو دولتي ادارو د ودانیو څخه د درسي سیمپونو، لیلیې او اداري ودانیو په ډول ګټه اخلي. یو عالی درمعلمین او درې انسټیټیوټونه هم په دې ولایت کې ستون لري. د دې تر څنګ درې خصوصي پوهنتونونه دي چې 15,640 محصلین پکښې زده کړې کوي. د دې ټولو تر څنګ 9 بابه خصوصي ښوونځي هم په دې ولایت کې شتون لري چې په زرګونو ماشومان پکښې اولیه زده کړې ترسره کوي.
رسنی په هلمند ولایت کې یو دولتي ټلویزیون او درې خصوصي ټلویزیونونه دي، او همدارنګه یو دولتي رادیو او اووه خصوصي رادیوګانې دي چې په اف ام امواجو نشرات لري. ورزش په هلمند ولایت کې دیارلس ورزشي کلفونه چې نږدې 6000 کسان پکښې په یوویشت بېلابېلو برخو کې ورزش کوي په مرکز او ولسوالیو کې ثبت او راجستر سوي دي. کرنه د هلمند ولایت د هیواد د لویو کرنیزو ولایتونو له جملې څخه دی چې تر نیمایي زیاته ځمکه یې هواره ده. هلمند 2,05,568 هکتاره کرنیزه ځمکه لري چې زیاته برخه یې د هلمند د لوی سیند چې 1400 کیلومتره اوږدوالی لري د بابا د غرونو د مرکزي برخې څخه سرچینه اخلي، او د همدې سیند د کجکي، ګریشک او ګرمسیر د کانالونو د لویو بندونو په واسطه خړوبیږي، او آب و هوا یې د هر ډول کرنیز محصولاتو لپاره مناسبه ده. مهم زراعتي محصولات یې پنبه، غنم، جواری، ماش، پلی، لوبیا، زیره او زعفران دي، او همدارنګه میوه‌جات یې انار، انګور، خټکی، هندوانې او نور میوې دي چې د دې ولایت د اوسیدونکو ستره برخه د کرهنې او مالدارۍ د لارې د ژوند اړتیاوې پوره کوي. د ډول ډول غلجاتو او میوه‌جاتو په تولید نه یوازې د دې ولایت د خلکو اړتیاوې پوره کیږي، بلکې نور ولایتونو ته هم غلجات، میوې او سبزیجات لیږدوي. خدای د ولو وړ بولم چې د کوکنارو کرکیلې د دې ولایت زراعتي غښتلتیا ته سخت زیان اړولی دی. برېښنا په هلمند ولایت کې د برېښنا دوې فابریکې سته چې یوه یې په کجکي کې ده. د کجکي بند ډیر ستر او ګټور بند دی چې په یوه ساعت کې 6000 کیلوواټه برق تولیدوي، او دا شمیره په یوه ساعت کې 100000 کیلوواټو ته هم پورته کیدلی سي. خو اوس یې درېیم توربین هم نوی فعاله سوی دی چې د کجکي، موساکلا، سنګین ولسوالیو او د لشکرګاه ښار یو شمېر خلکو ته برېښنا ورکوي. علاوه له دې د کندهار ښار په روښانه کولو کې هم پوره رول لري. او بله یې د ګریشک د برېښنا فابریکه ده چې 4.8 میګاواټه ظرفیت لري چې دا مهال 1.5 میګاواټه برېښنا تولیدوي، او د ظرفیت لوړولو چارې یې روانې دي چې اوس مهال د دواړو فابریکو د برېښنا څخه د هلمند 40% اوسیدونکي ګټه اخلي، چې پاتې 60% یې لا هم د برېښنا څخه بې برخې دي. میدان هوایی د هلمند د بست ملکی هوایی میدان هم فعال دی چې اوس مهال په اونۍ کې 2 پروازونه د هلمند څخه کابل ته ترسره کیږي. کانونه په هلمند ولایت کې د 14 کانونو شتون چې لومړنۍ سرویګانې د تیرو حکومتونو لخوا ترسره سوي، چې له دې جملې څخه یې 1 کانونه لکه یورانیم، مګنیټ، افاپیت، روخام، کلایی، سرب او جست یې تثبیت سوي دي چې د روخام د ډبرو کان د دې ولایت د دیشو او خانشین ولسوالیو کې موقعیت لري، استخراج جریان لري او عایدات یې د دولت بودیجې ته انتقالیږي. روغتیا په هلمند ولایت کې 2 دولتي شفاخانې او 15 اساسي روغتیایي مرکزونه چې 28 مرکزونه یې ودانۍ نه لري، او 90 خصوصي شفاخانې او کلینیکونه فعال دي، او لا هم د دې ولایت په لیرې پرتو سیمو کې خلک د روغتیایي مرکزونو د نشتون له امله د ګڼو ستونزو سره مخامخ دي، او د دې ولایت یوازې 70% وګړي روغتیایي خدماتو ته لاسرسی لري، او پاتې 30% یې لا هم د روغتیایي خدماتو څخه بې برخې دي. د اقتصادي ودې او خصوصي سکتور پراختیا دا چې د هلمند ولایت یو کرنیز ولایت دی، پراخه کرنیز ځمکې لري او د اوبو منابع هم ډېرې غني دي، ولې د صنعتي او اقتصادي پراختیایي فرصتونو له اړخه هم یو بډایي ولایت دی. د هلمند د بست تصدي چې کاملا یوه دولتي تصدي ده، د هلمند مرکز لشکرګاه ښار کې د پخواني باچا علي حضرت محمد ظاهر شاه لخوا په 1422 کال کې تاسیس سوی، چې هغه مهال به هر کال د 15 څخه تر 10 زره ټنه دانه داره پخته د بزګرانو څخه اخیستل کېده،
او مالوچی صورت بندی کېدل او د چکی دو څخه په همدې فابریکه کې غوړی صابون او کنجاره جوړیده چې مالوچی دننه په هیواد کې هم په مصرف رسیدل او بهرنی هیوادونو ته هم صادریدل او زیاته اندازه غوړی د نظامی ارګانونو لخوا په مصرف رسیدل او هغه مهال 1500 کسانو پکښې کار کاوه چې نه یوازې یې د دې ولایت د کرنې سکتور په تقویه کې بلکې د کاري فرصتونو په برابرولو کې مهم رول درلود. همدارنګه د هجاري او نجاري فابریکه چې په 1431 هجري شمسي کال کې د وخت د باچا لخوا د امریکایانو په مالي مرسته ګټې اخیستنې ته سپارل سوې ده چې په هغه وخت کې سلګونو کسانو ته پکښې د کار زمینه مساعده وه. په هجاري سربیره د نجاري په برخه کې هم زیات تولیدات لرل او د روخان د ډبرې څخه چې د دې ولایت د خانشین ولسوالۍ څخه راوړل کېدې زینتي لوښي، چوکۍ، میزونه او الماری جوړولې. یا د فابریکه چې په هغه وخت کې یوه دولتي فابریکه وه، د تیرو 15 کلونو جنګونو له امله د تولیداتو په خرڅلاو کې کموالی راغی چې اوس مهال 50% خصوصي سکتور ته ورکړل سوې ده. که څه هم تولیدات یې نړیوال بازار نه لري، ولې د دې فابریکې تولیدات د هیواد په نورو ولایتو کې په خرڅلاو رسیږي. تر دې مهاله د هلمند د آیسا یا د افغانستان د پانګونې د ملاتړ ادارې څخه په بېلابېلو خصوصي برخو کې 643 پانګونې جوازونه ثبت سوي دي او په 22 کوچنیو خصوصي فابریکو کې د 3,04,06,000 افغانیو په ارزښت پانګونه سوې ده. صنعتي محصولات چې په دې ولایت کې د شته صنعتي خصوصي فابریکو لخوا تولیدیږي، چمپل، هلمندي کولران، پی وی سي پایپونه، برقي مولدونه، بیتری چارجونه، د لوښو مینځلو مایع، پوډري صابون او نور ډول ډول شیان تولیدیږي شتون لري. او همدارنګه لاسي صنایع توکي لکه خامکي غاړي، غمیداره خولۍ، د مریو څخه جوړ سوي ډول ډول توکي، ښځینه لباسونه، لاسي نخي بکسونه او داسې نور چې په محلي او ملي بازارونو کې ځانګړی ارزښت لري د یادولو وړ دي. لشکرګاه شهر. د لشکرګاه لرغونی نوم بوستو چې د هلمند ولایت اداري مرکز دی. لشکرګاه د هلمند او ارغنداب د سیندونو په تلاکي کې موقعیت لري. دا شهر د کابل، هرات د لوی لارې په جنوب کې پروت دی چې د دې لارې په مټ د کندهار، نیمروز، فراه او هرات له ولایتونو سره ارتباط لري. نو ځکه د لشکرګاه جغرافیایي موقعیت یو مناسب او مهم موقعیت دی. د لشکرګاه شهر د هلمند ولایت مرکز دی چې د دې ولایت د 14 ولسوالیو څخه دی او تقریبا 115 متره د سمندر له سطح څخه لوړوالی لري. د لشکرګاه شهر وچ، دشتې او ګرم اقلیم لري او د هوا د کلنی رطوبت 1.4 معادل دی. د دې شهر ډیری اوسیدونکي په کرنه او مالداری بوخت دي. د لشکرګاه تاریخي شهر په 10 او 12 پیړیو کې د بوست په نوم یادېده چې ستراتیژیک موقعیت یې ځانګړی اهمیت لري. دا شهر د هلمند سیند پر غاړه د عسکرو لپاره د یو نظامي ښارګوټي په حیث کارېده. دغه راز د بوست کلا چې د 12 پیړۍ لرغونی یادګار دی، په دې شهر کې موجود دی چې د 100 افغانیو په بانکنوټ کې یې انځور هم کښل سوی دی. د تاریخي موخې له مخې د دې شهر نوم لشکرګاه ایښودل سوی چې په دري ژبه کې د نظامي قوتونو د اوسېدو د ځای په معنا دی. د 1949 او 1970 کلونو په اوږدو کې د امریکا د متحده ایالاتو د لشکرګاه په شهر کې مهم مالي او پرمختیایي مرستې کړې دي. له هغه جملې څخه د دوو لویو ابګردان بندونو جوړول، د اوبو د خړوبولو 300 میله کانال او د 1200 میله سړکونو جغل اندازي شامل دي. د دې پروژو په تطبیق سره د زرګونو هکتارو په مساحت ریایشي او زراعتي ساحې جوړې سوي او له هغې وروسته د لشکرګاه شهر له اقتصادي نظره پراختیا موندلې. لکه څنګه چې د کلونو په اوږدو کې د لشکرګاه شهر د کوچني امریکا په نوم یادېده، له بده مرغه د تیرو کلونو جنګ جګړې د دې شهر د اقتصادي توقف او وروسته پاتې کېدو لامل ګرځېدلی دي. اوس هم لشکرګاه شاروالۍ ته یوه لنډه کتنه. د لشکرګاه شاروالۍ په کال 1963 کې تاسیس سوې ده او اوس مهال په 8 رسمي ناحیو ویشل سوې ده. د لشکرګاه شاروالۍ ریاست د اداري جوړښت له مخې دوهمه درجه شاروالۍ ده. تقریبا 28 کیلومتره مربع مساحت لري چې نیمه هوار او تپه لرونکې مځکې پکښې شامل دي.
په 1991 کال کې لشکرګاه ښاروالي لومړی درجه ته ارتقا وکړه، خو د عوایدو د ټیټوالي او کلنۍ بودیجې له مخې بیرته دوهمې درجې ته راټیټه سوه. د لشکرګاه ښاروالۍ اداره له 15 تنو دایمي کارکوونکو څخه تشکیل سوې ده چې د نورو محلي ادارو ترڅنګ د ښار په مختلفو ناحیو کې د خدماتو په وړاندې کولو بوخته ده. په دې وروستیو کلونو کې د ښار مختلفو ساحو نامتوازن پراختیا وکړه، له اړتیا زیاتې نمرې او تجارتي مارکیټونه توضیح سوه چې په ډیری هغه ساحو کې چې د استوګنې نمرې او تفصیلي پلانونه پلي سوي، هیڅ ډول ښاري خدمات لکه د سړک جوړونه، د چری جوړونه، د کثافاتو انتقال او داسې نور ښاري خدمات نه دي وړاندې سوي. دا چې دا ساحې د دایمي عوایدو ایجاب هم کوي تر څو ښاري خدمات هم پراختیا ومومي. نو په همدې خاطر په هلمند کې د ولسمشر لخوا له تېر یو نیم کال راهیسې املاکي کارونه هم بند دي. په هلمند ولایت کې د لشکرګاه ښاروالۍ د رامنځته کېدو سره تر اوسه په لسګونو ښاروالانو د ښاروال په حیث دندې ترسره کړي دي چې اوسنی ښاروال یې ماسټر انجینر مطیع الله بهیر دی چې له تېرو لسو میاشتو راهیسې په لشکرګاه ښار کې د ښاروال په حیث دنده ترسره کوي چې تر دې مهاله په همدې بندو املاکي کارو کې ډېرې لاسته راوړنې لري چې د ځینو څخه یې لاندې یادونه کوو. په ثابتو عوایدو کې 81% لوړوالی راوستل او ښاروالۍ د 15 غوره ښاروالیو په کتار کې راوستل چې د ولسمشر لخوا په همدې خاطر 40 میلیونه تشویقي بودیجه هم ورکول سوه. له پخوا سره په توپیر په هره میاشت کې 30% د ښاروالۍ د عوایدو لوړوالی، د پخوا په څیر په هرې میاشت کې په مصارفو کې 6% کمښت راوستل، لشکرګاه ښار کې د والیبال د لوبغاړي جوړول، په دوهمه ناحیه کې د 1.5 کیلومتره په اندازه د اسفالټ سړک جوړول، د ښار پر څلورو مهمو چوکونو باندې ترافیکي اشارې نصبول، د لشکرګاه ښار د ټولو سړکونو داغګیري نیول، د بست جادې ګلدان ترمیمول او رنګول، د بست په جاده کې د 1800 متره مربع په اندازه پیاده روونه جوړول، د زراعت نمرو د کوڅو د هوارکاري بشپړول، په صافیانو کې د 4.5 کیلومتره په اندازه د سړک د هوارکاري بشپړول، په څلورمه ناحیه کې تر لشکرګاه ښاریانو د پاک اوبو رسولو د سیستم جوړول، اوومه ناحیه کې 4 کیلومتره سړک هوارول، لشکرګاه ښار کې د ناصری څلور لارې بیا ترمیمول، په پرله پسې توګه د عامې روغتیا په مرسته تر وخت تیر درمل سوځول، د ښاروالۍ له لورې د خپلو وسایطو د ښه خوندیتوب لپاره د یوه سایوان جوړول، لشکرګاه ښاروالۍ کې د ښاریانو د خدماتو د مرکز جوړول، د معلمینو یا مختار ته د غځېدلي سړک د فاتې برخې د جوړېدو د کار پیلول، د بیټوان د سیمو اوسېدونکو لخوا د ښاروالۍ په مرسته د یوه پارک جوړول، په صافیانو کې د خلکو په مالي مرسته د 4.5 کیلومتره په اندازه د کوڅو هوارول، د صافیانو په ساحه کې د غاصبینو له منګولو د 10 جریب مځکې خلاصول، بولان کې د غاصبینو له منګولو په 10 جریب د دولتي مځکې خلاصول، له ملي سوداګرو سره په یوه ناسته کې د لشکرګاه ښار د عصري کېدو په اړه بحث کول، په لومړي ځل د لشکرګاه ښاروالۍ لپاره ویبسایټ جوړول او ترڅنګ یې فیسبوک پاڼه، ټویټر، یوټیوب، فلیکر او ټیلیګرام اکاونټونه جوړول، د یوه ترانزیټي او صنعتي ښار په توګه د لشکرګاه لپاره 3 کلن ستراتیژیک پلان جوړول، او همدارنګه د لشکرګاه ښاروال له لورې خپلو مامورینو ته د کورونو د مسلکي سروې کولو په موخه ټرینینګونه ورکول. دا و د هلمند لشکرګاه او لشکرګاه ښاروالۍ په اړه معلومات چې تاسو ته مو وړاندې کړل. لملتیا مو مننه.